یوې سپین سرې اجاڼۍ د حال او ژوند پوښتلو ته راغلم. دا یې کور ده او دا سرای هیله ده کمرمین دغه سرای ورته راواخلي. په 8000 روپۍ باندې یې کرایه کړی. په همدې کې ژوند تېروي. نور به د اجاڼۍ د ژوند حال پوښتو، ورسره خونې ته ځو. اجاڼۍ درځه ستا ده. تاسو یې په دیده سترګو وینئ. په دې کور کې 3 نجونې تور سرې اوسېږي او یوه د اجاڼۍ ده. هېڅ د ډوډۍ راوړلو لپاره په کور کې څوک نه لري او نه کوم سرپرست لري چې د دوی د غم او حال پوښتنه وکړي. باران یې کور ویجاړ کړی ده. نور حال د اجاڼۍ له خولې څخه د اجاڼۍ اوري. موږ سره ملتیا وکړو. دلته به دا د اجاڼۍ د خونې او د کور دروازه ده. په همدې کې استوګن هره لحظه د دې خطر ستاسې یو شدید باران وسي او کور یې ویجاړ شي. ډېره اجاڼۍ څو پوښتنې لرم. اجاڼۍ راته ووایه ژوند دې څنګه تېرېږي؟ دا ژوند ده چې د 11 کاله کې سړی مشکل شوی ده. هغه د هغه د سر تذکرې و دغه مې یو ورو یو د لاړو کابل ته موږ په بټ بیا به هم پرېښود. هغه دغه مې راولاړسئ ورو مې راولاړسئ یوه یتیمه یې راسه ورکړله. هغه ویل ما ساتلې هغه ویل ورکړه هغه وخوړه. هغه لاړی په خپله لور دې لیوره درڅه خرڅه کړه؟ یا ما ورکړه. لیوره مې د سر تذکرې و دغه یوړه په کټوۍ یې یوړه چې موږ پر بټ بیا به هم پرېښود. خاوند دې څه کار کوي؟ عسکر و. دا د یوه سرباز میرمن ده چې اوس په دې حال کې کار لري. سربازان د وطن هغه خلک دي چې پر دې وطن باندې سر دي. خو تاسو یې خپله وګورئ چې میرمنې او اولادونه یې په کوم حال کې کوي. دا یوه یتیمه یې راپاتې شوله. هغه مې دلته یو ځوانکي ته ورکړه مکتب وایي اصلغه. هغه چې له مکتبه ووځي بله خوا یې کړه چې وایي مکتب مې پاتې د وخت لپاره مې مکتب کړی او زه بیا ورته وایم ډوډۍ غواړم او چای غواړم شی غواړم. دلته ته دا ورته د باندې ماښام کتاب به وڅښي په باندې ژوند. دا د اجاڼۍ د ژوند حال ده. دغه سرای د په کرم کې ښه کار چې وکړې ټوله شپه مې ژوند وکړنه بس په پردۍ بیا چک شوله. دغه یې دیوالونه به پراسي خونې به پراسي ټوله شپه یې تېره کړه. مجبوره ورځ ده. 8000 روپۍ مې ډېره مجبوره ورځ ده. حاصل کیاس یې کوي. بیخي یو مجبوره د باندې نور نو څور وتی وایي مالیانې ښځې چې دوه راووتې یا مرستې غواړي یا دغه په دې کور کې ناست وم. په دې جواب کې موږ ژوند کوو. ته دلته وګوره بیا هم به افغاني غورېرې او پښتنوالي پر ځای کښېنولي دي. وایي موږ کله کوره ووځو بیا به خلک ووایي چې تور سرې له کوره. بیا هم په هغه خپل غیرت باندې اجاڼۍ د وطنوالو څه غواړي؟ وطنوالو دا غواړم چې د یو سرای مرسته راسره وشي. یو نمرې ډېر دغه به ځینې خوشحاله یم. سرپناه نه لري. ډېر به ځینې خوشحاله یم او دونه وسیله خو راوشي چې له وره نه وروځو او دلته مې یو څه کوشش وشي. سرای دې سم شي. وایي څه قدرت د خوراک لپاره توکي لري؟ خوراکي توکي څه شی ستا په کور کې کوم امکانات لري؟ زوم مې راټول زه به لاندې راولم هلته کور نه راولم. سرای ولیا کې به نو بالا مجبوره یم. یعنې لوږې ورځې هم دلته تېروي. پروا نه کوي دغه یې وي تېره اجاڼۍ د یوه سرباز میرمن وړې لوڼې ورپاته دي او یوه لور یې د دې په پاته کړې چې یو ځوان ولري او د دې حفاظت وکړي. د اجاڼۍ د کور حال تاسو په خپله ولیدئ. په داسې یو سرای کې اوسېږي که یو شدید باران وشي ورباندې راټوي کور به تر د کور ادرس او د ټلیفون شمېره دې ووایئ که څوک ورسره مرسته وکړي. کور یې د سینک په بند کې او د عبدالله په مسجد کې. تاسو د دې حال پوښتنه وکړئ د یو احساس له مخې د یو افغانیت او مسلمانۍ له مخې راویښتئ او د یو ضمیر له رڼا پرېکړه وکړئ. اجاڼۍ په بد حال کې قرار لري همداسې زرهاوو نوره کورنۍ. زموږ مسؤلیت ستاسو غوږو ته غږ رسول دي.